الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله رب العزت بتوفيق سرا من مسائل بين ولد منزا لكتاب عمدة الأحكامنا وباقي كي مسألة شروع شيوا دا سفر دا منزا آغا مسألة چي آغا دا سفر دا منزا سرا تعلق ساتي ومؤلف باب روڑا باب الجمع بين الصلاتين في السفر دو منزون يوزي كول بسفر كي باقي دليل ذكر شيخ عبد الله بن عباس رضي الله عنهما روايته چه رسول صلى الله عليه وسلم با سفر كي دا ما سبقين و دا ما زگر منز يوزي كو او دا شان دا ما خام او دا ما سوتن منز با يوزي كو دير مسئله چه دير سر تعلق ساتي اغا بيان شيوه لكا سفر ستوي او كم كم منزون يوزي كي ديشي كم نشي يوزي كي دي او دا بدا اولنی منزه پا دی وقت کی گی که دوی منزه پا وقت کی با کی گی او باز نوری مسئلی چه اگر دی سر تعلق ساتی یو اهم مسئله مخ که دینه چه دا قصر مسئله بین کو چه موز قصر کوله امشی اگر دا چه دا سفر حد سده یعنی سمر فاصله چه سده ووی او سمر لا روی نو دی تا سفر ویلک کی گی دی که دا علماء اختلاف ته ده دلائل و دلاس یهو مسلا بعض علماء ویلی وی دری میلا چی دری میلا تا سفرو که حدیث کرا گلی دینو دا سفر شو او چا ویلی دی دری فرسخا حدیث که دری فراسخم را گلی دی او یو فرسخ دری میلی نو دا نه میلا شو نو دری میلا و نه میلا نه میلو نبیا تقریبا صدیرش کلومتر جوڑی گی چا دا ویلی چه سفر دا سفر دا ورزی و دا شپی یعنی دیسی سفر چه تروانی و یا ورزی و شپا بکی تیرشی چا ویلی چه دری ورز و سفری چا ویلی دیوی شپاد فرسخ او فرسخ دری میلی نو طول چه حساب که نو اتا سلویخ میلشو اتا سلویخ تو میلو نه تقریبا اتا تیا کلومتر جوڑی گی یا پینزا تیا کلومتر او هر یک پل دلیل پیش کئی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دری فرسخ ہوتے ہو نو آغا سپرانم منزو کو دکشان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتسلوی خمیل سپر کڑے ہو نو آغا سپرانم منزو کو خودی حدیث سنو کی چی سڑے سوی چکی نو دیکی یو کم تحدید ندر آگلے چی یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زکر سپرانم منزو کو زکر چی دمر سپر کڑے ہو خو صرف و دیگه خدا مسئله نیشتی چی یاره لازم با دوم را سپر که نو بیا با سپرانه مونز که لگه دیدی سی مثال لیتی تداوه چی او سڑه ده کور نواته و او اغا سلور گنتی سپر کده و بیا سپرانه مونز که نو دیدی خدا مطلب نشو چی سلور گنتی لازم دی خوته و خبر ورکه چی دیسی شیو که نکی گی پریده بیا وشو ها؟ اول نه گوری نه دست ریپ یو خبر ورکو ول دی دیکی تحقیقی قول داده از اونگ بخفل زنی زر مطمئن دی دلائلو پرنا که اگه دا چی سفر و تولی کی گی دا زمانی مطابق پا دیکی تا دا سفر پر رخصتون و عمل کولیش لکه غط و غط علماء دا امت او غط امامانو دا قول ورکڑے دے داگی یو سو وجی دی یو وجہ وی اللہ قرآن کیو اذا ضربتم فی الارض کلی چی تاسو سفرو کئی پز مکہ کی اللہ رب رجت منتے داگا سفر حد ندے خوالے چاگا سمر دے یا سفر ستا ہوئی دوی مدہ دا مسئلہ کچرتا پا میلونو او کلومیٹرو پوری تعلق ساتینو بیا پیغمبر لپکارو چی دا منتے بیان کڑے ہیں خوازی خبر منتے کڑے ہوئی چی دوم را سفرو کئی ندا با سفری او چی دوم را نی دا با نی
حدیث سنی دی ویل صرف صحابه کرام مونږ ته دا خبره نقل کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په درې فراسخو کې قصر موز کړی دی، بعضوی اته سلویخ میله کې کړی دی، بعضوی چې دینه کم او زیات. حدیث خو نه دی ویلي چې پیغمبر ویلي چې دومره وځی نه دا سفر دی. نو یو دا دویمه، که چېرته مونږ دا په ورځ سره شمارو چېرې یو ورځ سفری نو دا به سفرانۍ، درې ورځې دا به سفرانۍ، نو بیا دا برابریږي نه، ځکه چې ټولې سورلۍ یو شان نه دي. د چا سورلۍ تیزه ده، چا رو هغه وخت زمانې ته که ورشي، څوک په اوښ باندې سفر کوي، څوک په اس باندې سفر کوي، څوک په خر باندې سفر کوي. نو اوس د اس سفر د ورځې او د شپې او د اوښ سفر د ورځې او د شپې په دې کې فرق راځي. نو مونږ دا یعنی برابرولی نشو د دې د حساب چې دا څومره دي. نو راجح قول دی کې دا دی والله عالم چې هغه زمانه کې ورته خلک سفر وي هغه به سفر وي. لکه اوس مثال کې د دې ځي مثال به ورکړو چې ښه به پوه شو. لکه اوس یو سړی ایرپورټ ته ځي، ایرپورټ ښه کافي لري دی ځینې څو کیلومتره کې، خو دې ته څوک سفر نه وایي. چېرې دا زه بس روان یم په سفر باندې او غاړې میلاو کې، سفر هغه ته وایي چې ته پرې وځې او خلک تاته دعاګانې وکړي چې زه الله دې په خیر ورسوه او تا سره غاړې میلاو کې او زه بیا به ملاقات کو. هغه زمانه کې ورته خلک سفر وایي، نو دا به سفر وي بغیر د حد نه، چېرې دا به څو کیلومتره او څو به نه. خو بیا دلته یو مسله زړه ته راځي، هغه دا چې ډېر عوام هغوی بیا هم دا تپوس کوي، مونږ ته اندازه نه لګي چې دا به سفر وي او که نه وي، خلک ورته سفر وایي او که نه وي. نو بیا د جمهور العلماء د اکثرو علماو فتوا هغه د قاته څلوېښت میله باندې ده، او هغه تقریبا پنځه اتیا کیلومتره یا اته اتیا کیلومتره جوړي. نو که چېرته یو سړی په دې مسله نه وي پوه، یو خو پوه دی چې پوه دی، د هغه دپاره مونږ دقه وایو چې د سفر داسې څه حد نشتی قرآن او حدیث کې. خو الله ویلي چې کله تاسو په سفر وځئ نو چې زمانې والا ورته سفر وایي بس دا سفر دی. لکه اوس ته به خپل ملک یو ځای ته روان یې، اراده دې د یو ځای ته ځي، ته وګوره چې دې ځای ته تک خلک سفر ګڼي که نه ګڼي. که سفر یې ګڼي بیا د سفر چې کوم رخصتونه وي په هغې باندې عمل کوه، او که د دغه زمانې خلک یې سفر نه ګڼي نو بیا ته ورته سفر مه وایه. زمانې دا قید به ورسره لازم لګي. لکه اوس د رسول صلی الله علیه وسلم زمانې له لاړ شه، هغه زمانه کې د یعنی د مسجد نبوي نه چې ته قبا ته ځې یا ته احد غر له ځې یا ته دینه لږ اخوا ځې، یعنی دا غټ مشقت به دی به ټیم غوښتو. خو نن چې ته دغه علاقو ته ځې هغه په یو څو منټه کې ته راسي. نو دغه زمانې خلکو ته به ګورې که زمونږ دې دور کې هم ته مشرانو له لاړ شې شاته چې هغوی سره وسایل نه وو، یو ځای ته تګ به هغوی ته ګران وو، هغه به سفر ګڼلی کېدو. زمونږ په زمانه کې هغې ته څوک سفر نه وایي، لکه چې وسایل ډېر شو. ته زما په دې مسله ورسېدی که نه؟ نو ته به ګورې زمانې ته او خلکو ته چې خلک ورته سفر وایي که نه وایي. که سفر ورته وایي بیا دا سفر دی. یو سړی وایي زه په دې نه پوهېږم، زما په یعنی اندازه ما ته ونه لګېدی چې خلک دې ته څه وایي. نو بیا که ته په یو قول باندې عمل کول غواړې نو بیا دغه حدیث کې چې کوم حساب راغلی دی یو روایت مطابق اته څلوېښت میله دی او تقریبا د هغې نه پنځه اتیا یا اته اتیا کیلومتره جوړېږي. نو که ته چېرته ګډوډ شي په حساب کې نو بیا دغه اندازه ولګوه که پنځه اتیا کیلومتره اته اتیا کیلومتره نه ته بهر ته وځې لرې ځې نو دا به سفر وي، او که دن نه نو بیا سفر نه دی. بله مسله، یو سړی ورک شو کله داسې وشي لکه یو سړی نه لار ګډوډه شي او دی سم روان وي، دی به مسافر حسابېږي که نه؟ دی مسافر نه حسابېږي، ځکه دی د سفر په نیت نه دی. دا خو دنه ځای ورک شوی دی چې کله د ته ځای میلاو شو دی ودرېږي، نو ځکه د ده دپاره د سفر د رخصت نشته چې دی به قصر کوي او دی به دوه مونځونه یو ځای کوي. نه، وجه یې څه ده؟ ځکه چې دی د سفر په نیت نه دی، د ده نه خو لار ورکه شوې ده، او په دې باندې تقریبا د علماو اتفاق دی. اوس یو بله مسله هم ډېره اهمه ده، هغه ده چې دا خو د ځي حد شو چې څومره فاصله ووي. یو د زمانې حد دی، یعنی څومره ورځې چې ته په یو ځای کې نو تاته مسافر ویلی کېږي، دا بله مسله ده. او د دواړه مسلې ډېر په توجه سره واورې، ځکه چې دې ته هر چا ضرورت راځي. هر سړی په خپل ژوند کې په سفر باندې وځي راوځي، او سبحان الله اسې دا خو پکې د فائدې دپاره ذکر کو، مونږ ټول په یو سفر باندې یو په دنیا کې، دا زمونږ سفر د آخرت ته دی. خو دا سفر چې کوم زمونږ دی په دې کې مونږ نور سفرونه هم کوو، څوک د ملک نه وځي، څوک د خپل کلي نه وځي،
سوق د خار نزي سوق سبق لزي سوق ډاکټر لزي سوق علم لزي سوق ملګرو خو لزي سوق مزدوري لزي سوق چکرو لزي دي مسلیت ضرورت دي دي سوق نشتی چې هغه دوی زما دي ضرورت ناراضي دي ته لازم ضرورت راځي او مانه چې اکثر ته پوښونه کیږي نو په هغه ته پوښونه کې یو ته پوښ دا ډیر زیات کیږي چې دومره سفر مو کو دا به سفر حسابیږي او کنه دومره شپې زالته تیرومه دا به سفر حسابیږي او کنه او دا مسلې دي چې ګرانی نه دي یادول خو دا موږ ته ګرانی شوي په دې دي ځکه چې موږ ورته توجه نه ورکوو موږ کوشش نه کوو یعنې دا کوم علما چې دین بیانوي که نه دا هم زموږ په شان انسانان دي د دوی هم دقه شان د غوښې نه زړه جوړ دی د دوی هم دقه شان دماغ دي د دوی بدنونه سه خاص الله نه دي جوړ کړي چې یو خاصیت دی ها خاصیت چې کوم الله ورکړی هغه تقوا محنت کوشش تیز دماغ سوچ فکر هغې د لاسه الله ورته مسله یاده کړې اوس که موږ یې د علماو په شان یاده نه کړو اوس دی کې دا قول او دی کې دا قول او د هغوی دا دلیل او د هغوی دا دلیل ته دا تفصیل هم مه یادوه لنډ ما تا ته مختصر خبره ذکر کړه که دا هم تا ته نه یادېږي نو بیا سلام دي ستا په دماغو باندې بله طریقه موږ له نه راځي ما چې اوس لږ ساعت مخکې دا کومه مسلې ته اوس ته بیان کړه دا ما د غټو کتابونو غټې مسلې ته اوس ته به دوه منټه کې بیان کړې اوس که دا هم تا ته نه یې معلومي او نه یادېږي نو بیا زه ستا په دماغو باندې سلام او په تا هم سلام ما له بله طریقه نه راځي هغه لنډه ده چې زمانه کې ورته خلک سفر وایي دا سفر دی که د زمانې په دې خبره ته نه پوهېږي یا پوه خلک وایي چې یاره موږ د پته نه شي دي د سفر وایو که نه وایو نو بیا دغه بل قول باندې عمل وکړه چې هغې کې د عوامو دپاره فایده دا ده چې هغه ځای خوی شوی دی مسافت نه هغو پکې خطا کیږي نه خو بله مسله دا د هغې نه څه کمه نه ده چې زه به څو ورځې په یو ځای کې یم نو زه به مسافر یم ګوره یوې مسافر در ته مونږ کې بل خبره ذکر کما سوسو پیری ذکر کړم چې پښتو کې باز ته کې منګه هغه وایو د پښتو د لهجې سره هغه بدل شي عربی کې هغه بدلی نو هغه لکه اوس موږ پښتو کې مسافر دا په اصل کې څه دی مسافر په د پښتو کې مسافر شي لکه ګوره موږ وایو مجلس دا په اصل کې دی مجلس نو بس خو دې ته نه شي خصوصا چا چې چا سره طبیعت نه لګي دې ځان ته له عالم وایي او مسافر ته دې مسافر وایي نو کله چې موږ پښتو کې خبرې کوو که او پښتو کې لګیا یو نو الفاظ هم هغه شان استعمالوو څنګه چې په څه کې استعمالېږي په پښتو کې استعمالېږي نو دلته به څوک نیوکې نه کوي بې ځایه چې دلته دا وي او دلته دغه وي او دلته داسې وي او چې چا سره څه نه وي دی خو په انتظار ناست وي چې یاره هر څه چیږي خو چې په لاس راشي چې طبیعت ته سره نه لګي نو بیا د هغه ضرباني او ځکه وي هسې یو قصه خلک ذکر کوي ده ته چې سره نه لګي وایي چېرته یو کس خپلې ښځې نه تپوس وکړو وایي تا یو کس ولیدو وختي کې دي چې په هوا الوتو هغې وي او وایي څه ناشنا سړی و په هوا الوتو داسې په سیلۍ روان و داسې خلک وایي دا کارونه کوي په خاوند ته وایي هغه ورته وایي چې دا زه ومه ها وایي ځکه کوږ وږ کېدی نو دا چې دې سره نه لګي که نه نو دې ستا هره خبره بیا اله دسې اله دسې اله دغه دا هر څه پورې د مسلې ته ګوره چې دا مسله دا سړی څه بیانوي او د کوم ځای نه یې بیانوي نو هسې دا ستاسو د علم زیاتولو دپاره مې دا وایو په عربۍ کې دې ته المسافر ویلی کیږي پښتو کې ورته موږ څه وایو مسافر بله چې پښتو کې موږ مسافر وایو دا پاټکه خو د سره په عربۍ کې شتي نه خو فا ده یا با ده پا یا پی چې ورته موږ وایو دا په پښتو کې استعمالېږي دا په فارسي کې استعمالېږي دا په اردو کې استعمالېږي دا په پښتو په عربۍ کې سره شتي نه نو اوس ته لګیا چا سره خبره کوي یاره یو مسافر رو راغلی بیا بل وایي مسافر دا دی المسافر نو خو صحیح شو المسافر دی خو په عربۍ کې دی موږ هلته پښتو کې لګیا څومره ته یو ځای کې پاتې شي نو تا ته مسافر ویلی کیږي ګوره خلک دوه قسمه دي یو مقیم یو مسافر مقیم اوسیدونکی دا غزي او دا غزي لازم مطلب دا نه چې دې دغه ځمکې دی ځکه چې مقیم بیا دوه قسمه یو هغه مقیم دی چې هغه د دې زی دی
یو هغه مقیم دی چې هغه د دې ځای نه دی خو دې ځای کې د ډېر وخت پورې اوسیږي، لکه مونږ چې دلته یو، یا زمونږ چې کوم نور مسافرونه دي او خویندې دي په نورو ملکونو کې دي، یا په خپل ملک کې څوک د یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي، څه وخت دپاره، مزدورۍ دپاره، سبقونو دپاره هلته پروت وي، دا مقیم دی. نو خلک دوه قسمه دي، یا مقیم دی یا مسافر دی. اوس زه څو شپې تېرې کړم چې زه به مسافر ګڼلی کېږم، او زه څو شپې تېرې کړم نو زه به مقیم ګڼلی کېږم. دې کې هم د علماو اختلاف دی. یو سړی به ماته وایي چې دا څه قصه ده یاره، په هره مسله کې د علماو اختلاف دی. اختلاف ګوره د څه د لاسه راځي، ما بار بار تاسو ته ویلي د ټولو عقلونه یو شان نه دي. بل دا چې یو عالم یو دلیل اورېدلی بل ورته نه وي رسېدلی، هغه د هغه دلیل په رڼا کې فتوا ورکړي، هلته بله مسله د هغه بل بله خبره کوي. زما ستا کار څه دی چې کله مونږ ته داسې اختلاف راورسي، هغو خو الله بخي ځکه چې هغو خو د خپل علم مطابق فتوا ورکړي. ما و تا به پکې د هغه چا خبرې ته ګورو چې د چا خبره قرآن او حدیث ته ډېره نږدې. سفر کې چې څو ورځې تېرې کړي نو تا ته مسافر ویلی کېږي. دې کې لنډه به ته زه وم، اګر که مسله اختلافي ده، زما به خپل ذهني زړه مطمئن دی والله اعلم د دلایلو په رڼا کې چې اراده دې وه د څلورو ورځو د پاتې کېدو، یا د څلورو نه د زیاتو ورځو، د څلورو ورځو د پاتې کېدو، یا د څلورو ورځو نه د زیاتو د پاتې کېدو، نو بیا ته مسافر نه ګڼلی کېږي. بیا ته مسافر نه ګڼلی کېږي، ته به مقیم یې. په دې دلایل دی الحمدلله. دا نه چې د ځان نه مې خبره وکړه، دلایل هغه څه دي. یو دلیل دا دی چې کله رسول صلی الله علیه وسلم حج لراغی مکې ته، نو هغه په څلورمه ورځ هغه د هغې راننوتو مکې ته، په اتمه باندې هغه ووتو مینا ته لاړ. اتمه باندې حج شروع کېږي کنه، نو په اتمه باندې حجیان چېرته ځي؟ ها حج خو هم چېرته کړی کنه؟ بازو په اتمه باندې خلک مینا ته ځي. دا څلور ورځې چې رسول صلی الله علیه وسلم وو، نو هغه سفرانه مونځ کړی دی. یوه دویمه که مونږ سوچ وکړو، ګوره د موضوع او جورابو باندې مسح په سفر کې څو ورځو پورې کولی شي؟ درې ورځې او درې شپې. یعنی ولې دا درې ورځې او درې شپې ایښودې کېږي؟ معنی ده چې دغه سړی سفر مسافر ګڼلی کېږي، چې د دې نه زیات شي دی خو بیا مقیم شو دی اوسي. بله ده، حدیث کې داسې راځي د علاء بن حضرمي رضی الله عنه روایت ته په صحیح بخاري کې دی، وایي ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي للمهاجر اقامة ثلاث بعد الصدر بمکة، چې یو مهاجر راشي مکې ته درې ورځو پورې دی مسافر ګڼلی کېږي. ها عمر رضی الله عنه چې کوم خلک کوم یهودیان د حجاز نه شړلي وو، د مدینې نه شړلي وو، نو بیا هغوی له اجازت ورکوو که څوک د تجارت په نیت راځي راتلی شي، خو درې ورځې به پاتې کېږي. دا درې ولې؟ دا د هغوی د ذلیله کولو دپاره چې تاسو به دلته مسافر اوسېږئ. خیال همدې دې خبرې ته کنه، ځکه که د دې نه زیاتېږي نو بیا دې څه ګڼلی کېږي؟ بیا مقیم ګڼلی کېږي. نو هغې ته عمر بن خطاب نه پرېږدي، عمر بن خطاب هغې ته نه پرېږدي چې دې مقیم وګڼلی شي. پریده چې دې ذلیلې چې ته شړلی شوی یو پیر، نو بیا مه راځه، او که راځي نو د څه دپاره به راځي؟ داسې به راننوځي چې ته مسافر یې، مقیم به نه یې. دې کې بله فایده دا ده چې یادول یې اسان دي، یعنی عوامو ته دا مسله اسانه شي. ګوره بعض علما وایي 15 ورځې، بعض وایي 19، بعض وایي 40، بعض پکې لا دا وایي د دې څه حد نشتی که ته 2 کاله اوسېږي، که ته ټول عمر یو ځای کې اوسېږي. دلایلو په رڼا کې دا اقوال مضبوط نه ښکاري. دلته تا ته یو سړی اشکال پیش کولی شي، ځکه ته زه هم د علماو خوا له ځي چې په مسلو پوه شي. رسول صلی الله علیه وسلم په تبوک کې د فتح مکې په موقع باندې 19 ورځې 20 ورځې تیرې کړې دي، او هغه مونږ ټول سفرانه کړی دي. نو څنګه ته مونږ ته دا وایې چې د 4 ورځو د اوسېدو اراده دي، یا د 4 ورځو نه زیاته اراده دي، نو بیا سفرانه مونځ مه کوه؟ او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو 19 ورځې پاتې شوی دی، 20 ورځې پاتې شوی دی، هغه سفرانه مونځ کړی. بعض صحابه کرامو باره کې راځي میاشتې تېره کړې ده، بعضو شپږ میاشتې تېرې کړې دي او سفرانه مونځ یې کړی. نو څنګه ته مونږ ته دا وایې؟ نو جواب دا کې دا دی، ګوره
یو هغه سړی دی چې هغه ته معلوم دی چې زه به څلور ورځې تېروم، موږ د ده مسله ذکر کوو، یا زه به اته ورځې تېروم، زه لس تېروم، زه شل تېروم، زه دوه کال لازم، زه کال لازم، ده ته خپل مدت معلوم دی. یو هغه سړی دی چې هغه سبا بل سبا کوي، سبا بل سبا والا که لس ورځې که شل تېرې کړي هم دی مسافر دی، ورسېدی کنه؟ نو تبوک ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تللی و نو مدت معلوم و، اخو دشمن ته په انتظار کې و کنه؟ نو هغه سبا ځو او سبا ځو، سبا ځو او سبا ځو، پای کې ورځې دومره تېرې شو. فتح مکی مقیم دکه خبره ده، دا کوم صحابه کرام چې د بهر ملکونو ته تللي دي، اذربایجان یا نورو ملکونو ته، بعضو میاشت تېره کړې، بعضو شپږ میاشتو تېره کړې، هغوی اکثر جهاد له تللي دي، نو هغوی ته نه و معلومه چې موږ کله واپس کیږو. په سبا سبا کې هغوی میاشت تېره کړه، په سبا سبا کې دوه میاشتې تېرې کړې، دی مسافر ګڼلی کېږي، ځکه چې د نیت د خاصو ورځو نه دی کړی. اوس پکې شي اشکال شتي؟ هېڅ اشکال نشتي. حتی چې سعودي ته راشي، نو ستا خو دا اراده نه ده چې زه به سبا بل سبا کې واپس کېږم، بلکې اکثر خو چې راځي هغه کال دوه کال دا خو ذهن ته هغه اچولي، او بعض یاران هغه پکې راده وي چې واده دې نه کړی، نو په اول پیر کې به څو تېرې پنځه کاله کېدی شي اختلاف پکې د اقوالو، خو یو قول پنځه کاله دی، نو پنځه کاله به دې سپرانه وزوره کوي، پنځه کاله به دې دوه منځونه یو ځای کوي، دوه او قصر به کوي، نه داسې نه ده. ها چې یو ځای ته ورغلې، لکه اوس یو سړی دی ورغی لاړ جدې ته، لاړ مکې ته، لاړ مدینې ته، لاړ بل ښار ته، یا په ملک کې لاړ بل ښار ته، او هغه مسافت ته سفر دی، او دی وایي زما بس یو ټک کار دی او سبا ځم، هغه ټک ټک کې خبره جیش په ګورځو ته ورسېده، نو دی به مسافر ګڼلی کېږي که نه؟ مسافر خزه زم سلور ورځو له، زه ځم پنځو ورځو له، زه ځم اتو ورځو له، زه ځم لسو ورځو له، زه میاشتې له ځم، زه کال له ځم، د ده مدت معلوم دی. نو چې معلوم دی، نو دی به هلته بیا څنګه چې مقیم لمونځ کوي دغه شان به دی لمونځ کوي. پوه نه شوې بېکسې درس په آخره کې کېدی شي زه یو کس ته یم چې ته مې به پوه کړه، که هر چاته ما ووایي چې ته ما په دې مسله پوه کړه، زه داسې په سفر روان یم، دا به څه کېږي. ها د هغې نه بعد یې باب راوړی دی، بابون قصر الصلاة فی السفر، باب دی په بیان د دې مسلې کې چې سفر کې به مونځ قصر کې. مخکې مسله څه ذکر شوه؟ چې سفر کې دوه مونځونه یو ځای کولی شي، اوس تاته څه وایي؟ مونځ به قصر کې. او دا ټول د الله رحمتونه دي. تیر شوي درس کې ما خبره ذکر کړې ده، بیا هغه تفصیل نه ذکر کوم. دا د الله رخصتونه دي، دا د الله نعمتونه دي، دا د الله رحمتونه دي چې په موږ یې کړي دي. نو د ځان نه به ډېر تقوادار نه جوړې چې د الله د رخصتونو او د رحمتونو او د نعمتونو په مخ کې سینه ټپي چې نه زه خو له دې نه زیات کولی شم. الله ته زموږ حقیقت دومره معلوم دی چې دومره موږ ته نه دی معلوم. نو ذکر الله دا اسانتیا راکړې ده، نو ته په ځان څه لږ ګرانې؟ ولې ته ځان ته هم ګرانې او نورو مسلمانانو ته هم ګرانې؟ خو چې الله اجازت ورکړې ده، هغه د دې بندګانو رب دی. نو چې رب د بندګانو اجازت ورکوي، نو موږ ته څوک یو چې راځو په دې بندګانو باندې خبره راتنګوو؟ او چې قیامت پورې الله مانه تپوس کی چې پلانیا ما خو دې خپل بندگانو له اجازه ورکړو چې تاسو سپرانه مونږ کولای شي، تاسو دوه مونږونه یو ځای کولای شي، تاسو مسح کولای شي، او تا و تکره وی چې بمذهب کې نشته، او کړه دې ته مولیانی نه کوي، او کړه دې ته زم خلک کې نه کوي، او کړه سوالي دې دې وره بزس جواب ورکړو. ګور ما معمولی جرمونه کو، د الله رحمت می دخل کو نه بند کو، د الله یو رخصت هغه می سکو اگر می بند کو. نو دا یو رخصت ته چې ته په سفر کې مونځ قصر کوا. دلیل راوړی دی یو عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی، صحبت رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما وی د رسول صلی الله علیه وسلم سره ډیر وخت تیر کړی دی عبدالله بن عمر، فکان لا یزید فی السفر علی رکعتین، نو هغه په سفر کې د دوه رکعتو نه مونځ نه زیاته. د چا مبارک و؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک و، ابا بکر و عمر و عثمان كذلك. او د ابو بکر سره مې وخت تیر کړی، د عمر سره مې تیر کړی، د عثمان سره مې تیر کړی دی رضی الله عنهم، هغوی به په سفر کې دوه رکعته مونځ کوو. د صحیح بخاری صحیح مسلم کې اوس کې څوک وایي چې پښتانه دې باب کیسه وایي،
یا پاکستان کې خلک سوي یا افغانستان کې، نو د هغې سره زما کار نشته، هغه به ته معلوم کې چې هغوی سوي. ما درته دا ووي چې دا صحابي وایي چې ما د پیغمبر سره وخت تېر کړی، د هغه طریقه دا وه، ابوبکر طریقه دا وه، د عمر دا وه، د عثمان دا وه. پیغمبر یې ذکر کړی دی چې هغه په انسانانو کې، بلکې د انسانانو سردار دی، بلکې د انبیاو سردار دی. دی پسې هغه درې غټې انسانان ذکر کړي دي چې هغه به پیغمبرانو پسې غوره خلک دي. اوس ما ته د دوی طریقه معلومه ده، نور اخوا که ته د چا طریقه معلومه یې، هغه ستا کار دی. بیا د دې حدیث یو وجه ده، دلته خو مؤلف دا حدیث مختصر راوړو، پوره قصه رانه وړه، زه درته قصه ذکر کړم، نوره فایده به ته والی. قصه داسې ده چې عبدالله بن عمر یو پیر په سفر باندې وتی او د مکې او د مدینې په منځ کې و. نو څه خلک یې ولیدو، وی رأى اناسا في السفر يسبحون، څه خلک یې ولیدو، هغوی سنت لمونځ کوو، فرض لمونځ یې ختم کړو، بیا څه شروع کړو؟ سنت. نو هغه ولید. اوس عجیبه داره چې فرض لمونځ یې قصر وکړو، پسې سنت کوي. سبحان الله، ګوره ده د صحیح دین د صحیح عقل سره برابري. هغه چې ورته وکتو دې خلکو ته ووي، لو كنت مسبحا لاتممت صلاتي، که ما پسې سنت کولی نو دا فرض مې ورینه پوره کولی، که ما پسې سنت کولی نو فرض مې ورینه پوره کول. بیا یې دا خبره وکړه، دا کومه چې دې حدیث کې ذکر ده، چې ما خو د پیغمبر سره وخت تېر کړی، خو سنت نه دي کړی. دلته بهکې بله مسله راغله، لمونځ خو به قصر کې، خو سنت طریقه دا ده چې ته به په سفر کې، په سفر کې به سنت هغه نه کوي. دا سنت طریقه ده، سوای د سحر د منځه د سنتونه چې دا رسول الله سلم په سفر کې نه دي پرېښودي، او د ویتر مونځ دا رسول الله سلم په سفر کې نه دی پرېښودي. باقي چې کوم سنت دي هغه به نه کوي، دا د پیغمبر تابعداري ده. او تقوا څه ده، کول که نه کول؟ ډېره تقوا نه کول دي، ځکه عام خلک د تقوا په معنی نه پوهېږي چې تقوا څه ته وایي. لکه اوس که عام سړی په مخکې ته سفر کې یو ماسپخین لمونځ دې دوه رکعت وکړو، بیا د هغې نه مخکې دیم سنت وکړو، وروسته دیم کړو، خلکو ولیدو یاره ماشاءالله څومره پرهیزګاره دي، څومره تقوادار. تا صرف فرض لمونځ وکړو، جومات نه راووتې، نو عوام وایي ته وګوره، صرف وایي دوه رکعت وکړو، که ته بره شو راووتې. ګوره، تقوا هر هغه کار ته وایي چې هغه د پیغمبر طریقه وي. نو چې پیغمبر کړی ده، او مونږ دا خبره بار بار ذکر کړې ده چې پیغمبر نه تقوادار خو څوک نشته زیات. نو ځکه سفر کې د سنتو د پرېښودو گنجایش شته، الحمدلله. وجه څه دی؟ سړی وایي چې ولې؟ نو دا ستا دا سوال عجیبه دی، ولې سفر نه دی؟ سفر مشقت نه دی؟ او حدیث کې راځي چې سفر د عذاب یو ټوکړه ده. عذاب مطلب د تکلیف، عذاب تکلیف ته وایي، تکلیف نه دی. که ته په جاز کې روانې، ته نه ستړی کېږي. دا بعض خلک وایي دا څوک چې دا کیسې نه مني، وي مذهب کې نشتی، هغه وره دا پرته ګوري، وایي جاز کې سړی روان دی، او په بس کې روان دی، ویسي ورته لګېدلی، راشه زه تا بوزم په بس کې، مکې ته ځو، مدینې ته ځو په بس کې، او ښه ایسي ورته لګېدلی، او که ته ستړی نه شو بیا ما ته ووایه. رب العالمین په موږ پوه دی، ولې ته د الله نه مخکې کېږي، ولې ته د الله د پیغمبر نه مخکې کېږي. په خپل ګاډي کې به ته سفر کې، د خپلو بچو سره ښه ګاډی به وي، ښه یخ کنډیشن به ورته لګېدلی، ستړی کېږي که نه ستړی کېږي؟ سفر دې ستړی والی، ته د خپل کور نه لرې شوې، ماحول بدل شو، په یو ځای ناستې، دا ټولې سختي دي. که نو چې کله شریعت تا ته وایي چې زه خیر دې څلور رکعته لمونځ دوه وکا، د دې دپاره چې تا ته اسانه شي، نو خیدل اسانتیا درکړه، وایي زه خیر دې سنت ورسره مه کوه. الا کم د سحر سنت مه پرېږده، او دویم ویتر مه پرېږده. نو دې حدیث دا ثابته شوه چې سفر کې به لمونځ قصر کې، او دا مسله د قرآن نه ثابته ده، الحمدلله. او بیا د حدیثونو نه هم ثابته ده. الله قرآن کې وایي سورة النساء کې، واذا ضربتم في الارض، او کله چې تاسو سفر وکړئ په ځمکه کې، فليس عليكم جناح ان تقصروا من الصلاه، نو په تاسو څه ګناه نشته که تاسو لمونځ قصر وکړئ، په تاسو څه ګناه نشته. دا رب العباد دا خبره کوي،
د بندگانو چې کوم رب دی هغه دا مسله ذکر کوي، وی کته سمون قصر کوي څه خبره. حدیثونه خو ډیر دی، یو بګی دغه ذکر شو، بلکې په دې باندې اجماع د امت اجماع ده چې سفر کې ته به مونځ قصر کې او قصر کولی شي. خو دلته یو سوال کوي، سړی ما نه دی تپوس وکړي، آیا لازم دی چې زه به قصر کوم که زه یې پوره وکړم؟ بعض علما خو ویلي دي واجب دي، وایي ځکه چې پیغمبر پوره نه دی کړی. او حدیث کې داسې راځي، عائشه رضی الله عنها وایي، صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی، وی فرضت الصلاة ركعتين ركعتين في الحضر والسفر. اول کی چرا موز پر شو کنه نو طول منزونه دو دو رکعت کاغه سفرو او کاغه حضر. نو بیا رب رزت دی سکارو کو چی د سفر د دقه شم پرخو او د حضر هغه بس سکو سیوا کو. نو هغه علماء وی قصر موز کول لازم دی، ولی وی زکه چی اصل دقه دی من کم کړی نه دی، من اصل کې سجل کړی دی، په حضر کې زیات کړی دی، یعنی ټول مونږ په اصل کې دوه دوه رکعات دی. خو چې کله موږ خپل ځي کیو رب العزت هلته موږ ته دا حکم وروسته رالېږلی چې دا تاسو زیات کړئ، نو په سفر کې به ته په هغه زوړ حال یې. او نورو علماو دا ویلي دي، وایي که څوک پوره مونځ وکړي نو جایز دی، غوره طریقه نه ده او سنت مؤکده دادی چې ته مونځ قصر وکړې. او که چېرته د بعضو صحابه کرامو نه نوی نقل چې هغوی بعضو پکې په بعضو موقعو باندې مونځ پوره کړی دی، نو دا خبره د ټولو نه زورور ده چې سفر کې مونځ قصر کول واجب دي. خو دا واجب چې ورته نه وایو صرف د یو څو صحابه کرامو د یو کار د لاسه چې هغوی بعضو موقعو کې مونځ پوره کړی دی. نو خلاصه د مسلې دا شوه، تا نه چا سوال وکړو چې سفر کې مونځ کول قصر واجب دي که نه، نو ته به جواب داسې ورکې چې قصر کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم مضبوط سنت دي او مونځ پوره کول غوره طریقه نه ده. خو که چا وکړو مونځ یې وشو، که چا پوره مونځ وکړو په سفر کې نو مونځ یې وشو خو غوره طریقه ته هغه ته پاتې شو. بل مسئلہ پا دی بانی اجماع دا دا امت خواہ اجماع چھے قصر چھے کم منز کی گیا اگر ماس بخین دے مازی گر دے ماس ہوتا دے بس سہر منز قصر کی گی اگر پاکشتا حال پاتی رہے دو رکات دے دون اتسن قصر کی ما خام منز دا ویتر دی ما خام منز ویتر دی دا ورزی دو اتسن قصر کی نو په دې باندې ځان پوه کړئ. دا اجماعي مسله دي کې اختلاف هم نشته. ما تاسو ذکر کړي زه یو پیر حج کې وم، د عرفات نه چې زه لاړم مزدلفې ته به جمع ولاړه زه جمع ولاړه زه ورننوتم، هلته خلک ماښام او مازدیګر مونځ کوي، سفرانه مونځ وي قصر او جمع وي، دو مونځونه به یو ځای کې او قصر به کې. هغوی مونځ دو رکعت وکړو سلامي وګرځو، مازه د ماښام مونځ کړی دی، ما د ماښام درېیم رکعت پوره کړو بیا ودرېږو چې مونځ وکړو. نو ما ورته وایم تاسو دا مونځ کوم یو وکړو، وایي هغه اولنی موږ ماښام کړو دا موږ ماسوته وکړو، ماښام یې قصر وکړو، ماښام مونځ یې قصر کړو دو رکعت وکړو او ماسوتهنې قصر کړو دو رکعت وکړو. نو مې دا مسئله تاسو چا ویلي، وایي دا مونځ د سپرانه نه، نو ما سپرانه دی خو قصر ماښام کې کیږي. تاسو حج دې راغلي په دې مسلم ځان نه پوه کړ، نو ما ورته وایم دا مونځ تاسو پوره ونه شو، ځکه چې ماښام مونځ کې قصر دا نشته. بله مسله یاده کړه، یو سړی په سفر باندې وځي او موږ هغه خبره باندې عمل وکړو چیرې په زمانه کې ورته خلک سفر وي، نو هغه سفر دی د کوم زینت دی د سفر په رخصتونو عمل کولی شي. احتیاط دا دی چې کله ته د کورونو نه جدا شي، د علاقې چې کوم کورونه او آبادیانې دي د دې نه ووتې، نو بیرته د سفر په رخصتونو عمل کولی شي. دې کې احتیاط دی.
خا بلا مسألة ديري أهم مسألة تنزي ذكر كوم خا أو دا مسألة چې څوک غواړي زده کول هغه ته ښایو د الله په توفیق سره او ښه بار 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 او که په پیسو یې راته ووایې که نه نو دا دومره قیمتي مسلې دي چې دنیا و ما فیها دنیا او دنیا کې چې سیدره څوک د دې په بدل کې راکوي دې قیمت به ادا نه کړي دا هغه مسلې دي چې په دې باندې الله ربالعزت موږ ته دنیا هم روښانه کوي او آخرت یې راته به انشاءالله روښانه کوي دا هغه مسلې دي چې دا دې زده کړي نو ژوند به په رڼا کې تیر کړي هر ځای کې ورته اسانتیایي عبادت کې به دې اطمینان وي سکون وي چې او زه چې را کوم کار کومه دا څه دی زه چې کوم کار کوم دا صحیح دی دا غلط نه دي ګوره دا ډېره اهمه مسله ده هغه مسله دا ده چې یو سړی دی هغه په سفر باندې ووتو او یو جومات ته دی ورننوتو هغه جومات کې امام مقیم دی پوه شوې په صورت جومات ته ننوتي او امام څه دی مقیم دی شاته مقتدي څه دی مسافر دی دی به مونځ پوره کوي که نه دی به سفرانه مونځ کوي نو دې کې تحقیقي قول دا دی د دلایلو په رڼا کې چې دی به مونځ پوره کوي دا مسافر به مونځ څه کوي پوره کوي دلته بعض خلک یو بله خبره ذکر کوي وایي زه چې ورننوتم نو هغه د ماسختن دوه رکاته کړي وو دوه پاتې وو نو خو زه به ورسره هم په دې دوو کې شریک شم خپل دوه به وکړم او د امام تابعداري هم وشو هغه سلام وګرځو ما ورسره سلام وګرځو موږ نه د امام تابعداري خو دا نه ده تا خو پوره تابعداري ونه کړه او حدیث کې راځي انما جعل الامام ليتم به امام د دې لپاره دی چې ته به تابعداري کې او تابعداري د امام دره چې هغه مونځ پوره کوي نو ته به پوره کوي چې امام مونځ پوره کوي نو ته به پوره کوي کدا مونځ تا د اول سر نه راګیر کړی دی او کدا مونځ تا په منځ کې راګیر کړی دی او که په آخري سر کې دې راګیر کړو خو ته به مونځ پوره کوي په دې خو یو دغه دلیل دی چې امام تابعداري به کوي یو بل ډېر مزیدار دلیل پی دی په صحیح مسلم کې هم دا روایت شتي امام احمد هم راوړی دی موسی ابن سلم رحمه الله وایي وایي موږ د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما سره په مکه کې وو وایي ما ورته یو ورځ وایي چې انا اذا كنا معكم صلينا اربعا واذا رجعنا الى رحالنا صلينا ركعتين چې کله موږ تاسو سره مونځ کوو هغه مکه کې وکړه نو موږ مونږ څلور رکاته کوو چې کله خپلو ځایونو ته لاړ شو که هلته کوو نو هلته یې دوه رکاته کوو ځکه چې موږ مسافر یو تا سره یې څو کوو څلور او چې ځان لی کوو دوه هغه ورته وایي تلک سنة ابي القاسم صلى الله عليه وسلم هم دقه د رسول الله سلم طریقه ده د رسول الله سلم طریقه څه ده چې امام مقیمي مونځ به پوره کړي او چې ځان لیکې چې به سفرانه کوو واضح شوه مسله که نه ښه دې سره بله مسله که مقیم په مسافر پسې مونځ کوي نو بیا به څه کوي ځکه چې وایي تا خو حدیث وایي چې انما جعل الامام ليتم به امام د څه دپاره دی تابعداري دپاره نو دلته ته دا وایمه چې حدیثونه به د خپل ذهن مطابق نه پټکې را پټکې ته یو علاقه کې اوسېږي مقیمي جومات ته رالی او څه خلک به دغه لاره تېرېدو هغوی خپل مونځ شروع کړی دی سپرانه ته ورسره ودرېدې تا هم سپرانه مونځ وکړو چا د نه تپوس یې کولې وایي د امام تابعداري به نه کوې دا حدیث دلته نه پټ کېږي سړی وایي چې ولې نه پټ کېږي د امام تابعداري ونه شو ګوره تا ته چې ما په تېر شوي صورت کې وایي چې د امام تابعداري به کوي نو هغه کېدی شوه دلته نشي کېدی وجه دا ده چې ته مقیمې مانع دی په منځ کې دیوال دی ستا د اقامت په دیزي کې اقامت اوسېدو ته یوازې دغه اقامه نه ده کومه چې دلته وي چېرته بنګالي ته وایي چېرته
جوازات ولا راغلي دا كم چيلت دا اداره د دې اقامه دي زموارد بس بخیر منځ تیم واده ته پوښ کړی دی دا ما ته پته عربي دوی دی اکثر د دې اجربیانو سره وي بدیز کې جاوي بده کې پوي نه هو تی کم باغ اقام لګي اقامت ته شو ټیم پاتې دی اقامت د اقامت اگر د جمعه ته تختیدل وي دلته کې دی اقامي ته مشکل هغه اقامه وجه ته ختمه پای کې ټیم ختم چې ستا د اقامت اراده اقامت معنی د اوسېدو او د کار تم اقامه په دې وي چې دا چا سره یې نو هغه د ملک کې اوسېدی شي تا اقامت کړی دی هلته او دا دیوال دی اوس د قصر او ستا په منځ کې نو ته سفرانه مونځ کولی شي نشي کولی نو سبه کې ته به خپل مونځ پوره کړي دا حدیثونو کې ثابت دي او د عبد الله بن عمر د عمر رضی الله عنه ثابت دي امام عبد الرزاق یو اثر راوړی دی چې عمر رضی الله عنه یو پیر مکه کې ماسپخین مونځ وکړو بې دوه رکعته وکړو سلام یې وګرځو ولي ځکه چې خو سفر کې او دې خلکو ته وي اتموا صلاتکم یا اهل مکه اے مکی والو خپل مونځ کوي پوره کوي موږ په سفر یو تاسو خپل مونځ پوره کوي موږ په سفر یو نو ګډوډ کېږه مه یو نیم سړی سم ګډوډ شي هله کوی مولي صاحب سلام وګرځو وی ګرځو هغه به مسافري ته خپل مونځ کا پوره کا ته به لازم پوره کې ځکه چې ته اقامت دې کړې تا ته مقیم ویل کېږي په دې مسله ورسېدی که نه ها اخر د نشیس په اخره کې به زه د ملګرو نه تپوسونه کوم چې پته ولګي چې موږ څومره دا مسلې زده کړي یو بله مسله کله داسې وشي یو سړی لکه دا جومات د لارې جومات دی خو چې ته ورننوتې د منځه اخرنۍ برخه ده او پته نه لګي چې دا امام مقیم دی او که مسافر دی داسې نشي کېدی لکه اوس داسې کېدی شي بعض جوماتونه د لارې داسې چې د هغې خپل پوخ امام نه وي بعض جوماتونه داسې چې د هغې امامي هغه ته تنخواه ورکړی کېږي هغه هلته امامتي کوي ته ورننوتې په آخري رکات کې اوس ته شکی شوې چېرې دا سړی مقیم دی او که دا مسافر دی اسې دلته ته یو خبره ذکر کوم چې د دین قدر د سره پیدا شي او تاسو قدرمن خلک یې د دین قدر د سره شتي خو چې ښه ډېر شي د بعضو خلکو دا مطلب دی چې کله ورته ته ووایې که نه علم کول دین زده کول د ده مطلب دی چې دا دین زده کول په تبلیغ کې درې ورځو ګرځېدو ته وایي یعنې زه به ګش وکړم بس امیر صاحب به راته خلک ویي یا زیات نه زیات ترجمه به ووایو او چې ترجمه زموږ په علاقه کې څوک ووایي که نه نو د هغه بیا چې کوم بغیر د مولي صاحب نو هغه ته څوک څه ووایي نو او چې قرآن ورسره یاد کړي نو بیا زموږ خلک ووایي دا غټ کې به دا الف سمرا کاږي دا یو غټ عالم دی څومره غټ عالم دی وایي دته قرآن ټول زبانی یاد دی دا د دین بې قدري ده موږ ته دا علم ډېر یعنې سې معمولي څه کوي پلانې څه کوي وایي پلانې انجینیري کوي زه درته په الله قسم خورم په الله او د الله په کور کې ناست یم ما دا دواړه سبقونه الحمدلله ویلي ما دنیاوي مې ویلی دیني مې ویلی د دنیاوي سبق د دیني علم په مخ کې هیڅوم نه دی یو څو مسلې دي پخې مضبوطې واضحه په کتابونو کې لیکلی شوي دي هغه یادول غواړي بس او بیا د هرې مرحلې خپلې مسلې دي یعنی ته چې تعلیم کې که نه د هر کال خپلې مسلې دي دا شاته که دنه هېر هم شي څه پروا نه کوي خو چې اخره کې تا ته سرټیفیکیټ ملاو شي چې ته دا کار کړی هر چې علم دی د قرآن په سینه کې ساتل دا په زرګاو حدیثونه په دماغو کې ساتل دا فتوی دا اختلافات د علماو دا اختلافات د عوامو دا فیصلی دا تاریخ دا سیرت دا عقیده دا هر سیرت ساتل د جسان کار دی ډیر ګران کار دی خو بس الله احسانه کي نو دا وسي ګوره په مسله پسې مسله راځي
په مسله پسې مسله راځي نه ختمېدونکي مسلې دي اسې نږدې اندازه به دا ولګو الحمدلله زه د الله په توفیق سره څوارلس پنځلس کاله زما کېږي زه دا درسونه کوم لږې مسلې بیان شوي دي او ډېرې لا پاتې دي دا له څوارلس پنځلس کاله کېږي چې زه یو کس زه خپله خبره صرف کوم دا که چېرته د انجینیری مسله وي ما به ټولو تاسو ته په کال کې بیان کړی وي چې دا به دې شي کې دا به دې شي کې دا به دې شي کې ډاکټرۍ کې دا دي دا دي دا دي په پلاني شي کې دا دي دا دي دغه دي قصه به ختمه شوې موږ لا لګیا یو لګیا یو نو ځکه علم وایي د کوم ځای نه د کوم ځای پورې به یې زده کړې وایي د مور د غېږې نه د لحده پورې د علماو د ملاګانې داسې ټیټې شي که نه بیا هم دا کتابونه لټۍ را لټۍ که چېرته نوي مسله را پیدا کړي او نوي خبره را پیدا کړي نو ډېره مزم کوي دا دین زده کول ډېر خوند کوي لکه دا مسله پسې مسله ته یو ځای ته ورننوتې و شکي چېرې دا سړی به مسافر وي دا امام که دا به مقیم دا ته اوسې نه شي راتلی دا مسله راتلی شي نو د دې به دوه صورته یو اس تا د هغه حالاتو ته وکتو غالب ګومان دا دی چې دا سړی مسافر دی نو مونږ څه وکړه سفرانه وکړه ولې لکه ولې ستا غالب ګومان دې چې څنګه شو وایي د دې امام د حلیې نه معلومیږي چې دی د دې زینه دی اندازه لګي سړي ته که نه لګي لګي سړي ته اندازه لکه ته یو جومات ته ورننوتې د سعودي عرب خبره به وکړو دلته اکثر چې امامانې یا دیني طبقې نو د هغوی په سر باندې ټوپۍ ورومیالي ته ورننوتې جومات ته بای کې یو کس ورمخکې شوی دی چې د هغه په سر رومیال نشتي اندازه د څه لګي چې دا مسافر حتی ورننوتې نه ټوپۍ شتې نه رومیال شتې مسافر ته ورننوتې امام ورمخکې شوی دی په پین شټ کې دی مسافر دی ته ورننوتې امام ورمخکې شوی دی کمیس پرتوګ کې دی زر دې زه خبره کوم اندازه نه لګي قانو که دې سفرانه مونځ یې وکړو یو خو صحیح شو ته سفرانه وکړه او که ته په دې اندازه کې خطا شوی اوس کېدی شي چې دا د دې جومات خپل امام نه وي خو د دې علاقې اوسېدونکی مخکې شوی دی نو که ده مونځ پوره کړو ته ورسره پوره کړه مسله څه دومره ګرانه نه ده چې څومره مونږ داسې کړو چې دا ډېره ګرانه ته بیا راشه بس مولیان داسې وایي سړي ته دا چې ته بیا راشه نو دې دا سړي ته دا مسله څومره ګرانه کړي او د دې دپاره به شپاړس علمونه کړي او دا داسې آسان کار نه دی او دې دپاره به بادام خوري او اصیل غوړي به خوري او دغه به کېد نه د الله نه سوال کوه اخلاص محنت هر څه آسان دي نو چې ته ورننوتې اندازې دې ولګولې د سړی سپرانه نیت چې د سپرانه مونځ وکړو وروسته سړی پوره مونځ وکړو ته ورسره پوره کړه او که سپرانه یې وکړو بس صحیح شو ښه اوس که چېرته ته ورننوتې او بالکل اندازه نه لګي هېڅ پته نه لګي چېرې دا امام به مسافر وي که دی به مقیم وي نه د حالاتو نه پته لګي نه د کپړو نه پته لګي د هېڅ نه پته نه لګي نو دې ځکه راجح قول دا دی والله اعلم چې ته د سفر مونځ په اراده ورننوځې ځکه چې ستا خپل حال دغه دی چې ته مسافر یې نو که چېرته دې امام سفرانه مونځ وکړو یو خو صحیح شو ستا سفرانه شو او که امام پوره کړو یو ته پسې بیا مونځ پوره کړه او دغه زمون وسته او الله قران کوي فتقوا الله ما استطعتم ده الله نه دومره ویریږي څومره چې ستاسو وسي ورسېدی به کنه علي پوه نه شوې اخو من وختي هغه مسله حل کړه چې امام مسافر او ته مقیم ته خو خپل لمونځ پوره کړي اخو مونږ ختمه کړه مونږ دې ځکه په دې مسله کې یو چې ته ورننوتې ته په سفر کې وې ته ورننوتې او اندازه نه لګي چې امام مقیم دی که مسافر دی نو که
تشكي نطب ديني تورنا وزي إمام مسافر ده وزي سفرانه مشكو تستا أسهل ده تقول تقوي مسافر نو كاغا سفرانه منزو كو يخو سيش دي رخ هذا كاغا سفرانه منزو نو كاغا پاس يدو منزو پورا وكو نو تسوكا تب پورا وكا دكا زمون پا وسكي ده يدين أخوة زمون پا وسكي خو نشتي او كتاد پورا منزو پا نيت ورنا نووتي نو سنگ سفرانه تبیاره بل اگر تاسر مناسب نری تب اخفل مسافری تب اخفل سی مسافری نو جی تا مسافری تاسر سفرانه موز مناسب دی نو تا ورنه نواتی اگر موز پورا وکو بس تا بسیم پورا که او دا اللہ رحمت پر آخا چی خواه اخیرنی مسئله بذکر کو دا دیر اهم یو سڑه دی دا غنه دا سفر موز یر شوه دی یا تی پاتی شوه دی و پا سفر کیو تر آیات شو دے با دا مون سفرانا کی که پورا باکی دا خوازی ہے سفرانا باکی دا سفر مونز دے اور آیت شو تا با کم زکی پا سفر کی خواہ یو سڑے حضر کی دے حضر این اخفل زکی دے او دا دن دا حضر یو مونز ایر شوی دے یا تی او دا پاتی شوی دے با دا مون سنگ را کرزی پوزا کا پورا کا سفرانا پورا نو دا دو صورتون خو بلکل واضح ہے جی کنی دی واضح کدام چا تا واضح نہیں نبی ابو دیتا سا خاص وزیبو خواهیو چیز دیتا دماغ پہ اللہ روان کی دا سفر منز دن ایرشای دا سفر کر آیت شو سپرانہ بیکے دا حضر منز دن ایرشای دا حضر کر آیت شو پورا بیکے مسئلہ کل رازی مسئلہ کل رازی چی دا حضر منز دن ایرشای دا اور آیت شو تا تا با سفر کی لکہ تا دا کور روئے تھے تدکور نووتی ماخام صحیحو جمعات تا جیتا ورننووتی ماخام منزل استا ذہن ترا رو جمعات پا مازیگر موز ندائی کرے او مازیگر تا کم زی کیوی نا کور کیوی مازیگر تا کور کیوی دا وستا تا دا حضر موز رایت شو پا کم زی کی پا سفر کی نو دلائلو پرناکی او خصوصا دا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من نام عن صلاح سوک چی دا منزل او دا پاتی شو او نسیحا یا تی دا منز یر شو فلیو صلیحا اذا ذکراها نو چی کل دیتا دا منز رایت شی اقشان دیو کی سنگ چیو نو دے با دا منز سنگ را گرزی پورا با را گرزی پا سفر کے اولی با پورا را گرزی گورے کمنگ ایدیسی ہوئے دے با دا مونس پورا پا دیر آگر زی زکر چی کل چی دا مونس پا دا لازم شو وقت پی داخل شو نو دے بخپل زی کیو اور سیدے بھی کہنا خبال مسئلہ یو سڑے پا سفر کیو او دیس اکثر سفر کی سڑی سروش ارادے دا ودریگم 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 کہ دنا خبر ایر شو کورتا ورہ سید کورتا چی در آگے دا ترہید شو چی ما خو مسئل تر مونس ندے ترے ما سوته موز دانا کم زیگی پاتی شید رایا دوتا کم زیگی شو حضر کی نده بدا موز سپرانا کی زکر چی با کم حال کی پا دبانی دا موز لازم شوه و نده پا سفر کی و او پا سفر کی موز قصر دی تا گوله که دیش اول پر دا مسئله تا سواره دیر اهمی مسئله ما خو سوالات و جواباتو که ما تیاد دی چی ما پر دا مسئله تفصیلم بین کرده خود آگه با وقت کی نسان سب او رسیدی کنا تیسر دا سفر باز مسئلی باز دانی چی ما طوری بیان کلی باز او گھٹی گھٹی مسئلی الحمدللہ اختتام تا او رسیدی را روان درس کی با انشاءاللہ شروع کو دا جمید منزد دا مسئل و بارکی جاگڑی رہاوی مسئلی خواستی سوال جواب بوکو چی پتوری چی منگ سور و بوکیو کنا زی غورکم کتا سو با جواب راکوی سم خیال لی یو سڑے دے آگا پا سفر باندی ہوئے تو او تا پوس کئی چی سمرہ سفر زو کم سمرہ لارو ام نماتا و مسافر ویلے کی زیم چی یو کس جواب را کہ خم مطمئن او دا سی ڈاڑا تا ہاں منگوی تحقیقی قول دا دے دلائلو پرانا کی
چې د زماني خلق او عرف مطابق دا سفر نو دا با سفر ګڼل کیږي. کدی وی چې زه په دې خبره پوه نه شو نو بیا د علماو هغه قول ته دې رجوع کړي چې هغوی اته څلوېښت میله یادوي او د اته څلوېښتو میلو نه تقریبا اته اتیا کیلومتره یا پنځه اتیا کیلومتره جوړیږي. بیا دغې ته دې ګوري چې د دې نه که واورېدو یو سفر دی که دې نه واورېدلی سفر نه دی. یو مسله حل شو. بله مسله څو ورځې چې یو ځای کې واوسېږي نو تا ته به مسافر ویلی کیږي. چا ته دا مسله نه ته که بل پرځې رادی چې زه څلور ورځې اوسېږم یا اته ورځې نو دی به مسافر ګڼلی کیږي نه به ګڼلی کیږي. او که دی سبا بل سبا کوي نو دی چې څو ورځې مې دی مسافر او که دی دوه ورځې رادی مسافر دی که مقیم دی ولې دیکه چې څلورو نه کم دی. بله مسله حل شو. اوس راځو بلې مسئلې له ته یو جومات ته ور ننوتې او د هغې امام مسافر دی او ته مقیم یې چا له جواب وروځي پوره مونځ به کوي ولې ځکه چې ته مقیم یې ته سفرانه کولی نه شي او ته یو جومات ته ور ننوتې امام مسافر دی اته یو جومات ته ور ننوتې امام مقیم دی او ته مسافر یې مونځ به پوره کوي ولې د امام تابعداري به کوي خو ته شکي یې نو بیا موږ دوه صورته ذکر کړي یا خو به ستا یو طرف ته رجحان ځي اوس د هغې مطابق کار وکړه دلایلو په رڼا کې یعنی ستا اندازه دی چېره دا سړی څه دی مسافر دی مونځ به سې وکړه که ده پوره کړو ته یو سره پوره کړه او که ته شکي سفرانه مونځ په نیت ور ننوځه که سفرانه وجو ډېره ښه ده او که مونځ پوره وو ته یو سره پوره کړه. ښه بله مسله د یو سړي نه مونځ هېر شو په سفر کې او په حضر کې ورته رایاد شو سفرانه به کوي ولې ځکه چې دا مونځ په سفر کې لازم شوی د یو سړي نه مونځ هېر شوی دی په حضر کې او دته په سفر کې رایاد شو پوره به کوي. یو سړي اراده د سفر کړې ده د کم زینه به دی د سفر په رخصتونو عمل شروع کوي چې کله دی د آبادۍ نه اوسي چې کله دی د آبادۍ نه اوسي سفر کې سنت مونځ کول نشتی او سفر کې د سحر سنت او ویتر کول داشتی ورسره د دې کې دا مسله ما نه ذکر کړي عام نفلي مونځ سفر کې کولای شي عام نفلي مونځ یو سړی کوي لکه یو ځای کې ته ودرېدې راشه دوه رکعته مونځ به وکړو هېڅ خبره نه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت دي هغه تهجد هم کړی دي هغه د ساخ مونځ هم کړی نو کوم چې مطلق نفلي مونځ دی دا ته کولی شي دا ثابت دي. انشاءالله روان درس کې به د جمعې د منځه مسایل ذکر کوو. الله رب العزت دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.